پیپلز پارٹی خپل انتخابی منډا تیزه کړې ده او په ساول ډیر کې په یو درنه جلسه د خپل سیاسي طاقت څرګندونه کړې ده. په دې موقع د حلقه ان ای بیز نامزد امیدوار نوابزاد خواجه محمد خان هوتی مشر میلمه و. پنډال ته پر راتک د میلمه تود هرکلی وشو. د پیپلز پارٹی حلقه پی کې 49 صدر امین شاه روغانی لخوا را جوړه کړې شوې جلسه کې ځوانانو او مشرانو په ګڼ تعداد کې ګډون وکړو. امین شاه روغانی میلمنو ته هرکلی وویل. نواب صاحب کا ہم اک کا پیپل پارٹی دا ہم اک کا یوت تے دی پسر باندې لاس نو کله چې د دې ستان خبر شو دا هم اک کا پیپل پارٹی دا نن چې لښکلي دا ټول علاقہ نواب صاحب دا خلک نه خرسيږي نن دې زمینو نه خرسيږي تی صرف ته عزت وګيري او د اوسه هم ته سړي سر پرسته وګيو هغه سر پرستی پورا شو ان شاء الله دا خو یوازې دې ګاره دا کله کوم ته دین تاسو ور کړی وي زما په خیال د دې ګارې د بدل لاټې نو د سوباري دا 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 بالکل یاد و دې نوابزاده خواجه احمد خان هوتی په خپل وینا کې د تحریک انصاف په حکومت ټکونه وکړل او وی ویل چې د بدلون په نوم راغلي حکومت د کرپشن نوې طریقې متعارف کړې. که د سکولونو بایو میټریک نظام دی د ملم جبی د ځمکې سکینډل او که د مردان د صفایې ټیکا عاطف خان پکې په اربونو روپۍ کرپشن او کمیشن کړی دی هغوی زیاته کړه. عمران خان دتم غلوئی دتم غلوئی ماتم غلوئی دتم غلوئی نن پوره دې سنده نه استفا ورکړه نه وای زه په خپلې ما په جواب ولالم دې نیازې دې تختی را تختی دې نشي دې دې په یو ده په پی ډی آی کونته په پی زکالا کې چې کومه وعده کړې وي چې موږ با دارو مخ ورکو خلکو په هسپتالونو کې تپوس ته کوم کانه دارو مو فرکړی دي په پدال کې لا دا باندې ثابتو چې دې پر چې کم ستاسو لا ګیس ستاسو د بجلې او د بیروزګارې مصیبت ته دا ان شاء الله تعالی دا به تخم دا به پښتون واده دا به نه پرو کو غریب ورکړ نه هغه عزت ورکو چې کم عزت ستا خلکو او تا مال لا کړی دي پکارا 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 پک